ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا. دا علل ذکر گئی چھ دے ولی کول وجہ دا یقین انسان پیدا کرے شوے دے بے صبران ددو پا مزاج کی صبر نشتا نکل چھ دتا اور اسیگی معمولی تقریب نو دے فریادو نگئی او کل چھ اور اسیگی دتا خیر نو دے من کول گئی د تکلیف وقت کی فریادو نے شروع کی اور جیسا خیر اور رسین منوا بیا من کول گئی بیا بخل پائے کی شروع کی نو ټول انسانان داسې نه نه الا المصلين مازیوا د مونږ گزارونه مونږ گزار چې نای بدا سي نه کوي دلته ذکر د مونږ گزارو د مراد د دین مسلمانان دي موحدین دي توحید پرس خلق دي الذين هم على صلاتهم دائمون دا هغه کسان دي چې دی په خپل منځونو مشواله کوي دائمون پای باندې مشواله کوي مکه سورہ مومنون کې بیان شوی قد افلح المؤمنون مومنان پورا کامیاب والذین فی اموالهم حق معلوم دا هغه کسان دي چې په مالونو کې حق معلوم ده د چا لپاره لسائل والمحروم د وختونکو لپاره او محروم د لپاره محروم هغه چاته چې سوالونه نه کوي او سائل هغه چاته چې وخت کوي نو تاسو په مالونو کې د دوانو حق شته وختون کی لبے مورکے او محروم لبے مورکے قرطبی وی چھ مراد د دین صدقات دی زکا زکاة چھ دے اہو باسم ورکے اہو پتا باندے لازم دا او زکاة پا بارے کی ویلی چھ حق معلوم ددے پا بارے کی ویلی چھ سائل او محروم دا پانا والذین یصدقون بیوم الدین دا ها کسان دی چې دی تصدیق کوي د ورځې د قیامت